ورځپاڼې افغان ځواکونه له دفاعي حالته یرغلیز حالت ته اوښتي. واشنگتن پوست ورځپاڼې په دې وروستیو کې د افغان ځواکونو لخوا له طالبانو د غزنی د خواجه عمري ولسوالۍ د بیرته نیولو په پلمه د افغان ځواکونو لخوا روانو عملیاتو ته کتنه کړې ده. خواجه عمري ولسوالۍ شاوخوا لس میاشتې وړاندې طالبانو ونیوله. ورځپاڼې لیکلي په داسې حال کې چې له طالبانو سره د خبرو لړۍ ګړندۍ شوې، دغې ډلې خپل بریدونه هم پراخ کړي، خو په مقابل کې افغان ځواکونو چې نوي او ځوان مشرتبه لري پر طالبانو خپل بریدونه پراخ کړي او دفاعي حالت پر ځای یرغلیز حالت غوره کړی. ورځپاڼه لیکلي په دې مشرتبه کې داسې کسان دي چې په امریکا او یا برتانیا کې روزل شوي او له فعالیتونو یې امریکا پوځي چارواکي هم خوښ دي. ورځپاڼه لیکلي نوي مشرتبه له نوي نظر سره میدان ته راغلی او ټینګار یې پر دې دی چې افغان ځواکونو ترمنځ باید همغږي زیاته شي. د ورځپاڼې د راپور له مخې یو بل نوی بدلون دا دی چې پر لرې پرتو سیمو کې پوستې تړل کیږي او پر ځای یې نسبتا لوی نوي مرکزونه جوړیږي چې وکولی شي په چټکۍ عمل وکړي. غنی په تیرو څلور کلونو کې 1500 سره افغان ځواکونه وژل شوي. افغان ځواکونه ځینې ښوونځي د مورچل په توګه کاروي. بسم الله وزیري د طالبانو تر کنټرول لاندې سیمو بیرته نیولو لپاره عملیات پیل شوي. په دې ډله کې د دفاع وزیر اسدالله خالد هغه خبره راخیستل شوې چې وایي وضعیت کاملا بدلون موندلی او افغان ځواکونه هغه ځای ته ځي چې هلته پاتې کېدای شي او خلکو ته خدمت وکړي. سټنډرډ اینډ سټریپس چې د امریکا د پوځ ورځپاڼه ده په افغانستان کې د سولې په اړه یو مطلب خپور کړی او لیکلي د طالبانو په ډله کې یووالی د سولې بهیر له بریالیتوب سره مرسته کوي. ورځپاڼې د ځینو شنونکو له قوي لیکلي که امریکا غواړي له طالبانو سره د سولې هڅې یوې پایلې ته ورسیږي نو پر دلګیو د طالبانو د ویشلو څخه دې ډډه وکړي. یوه شنونکي ویلي د امریکا په دفاع وزارت کې هم د دې نظر ملاتړی شته او وایي که طالبانو سره سوله کیږي نو اړتیا نشته چې دا ډله وویشل شي. د سولې د عالي شورا غړي او پخوانی طالب چارواکي ورځپاڼې ته ویلي طالبان د ډلې جوړښت داسې دی چې وړې ډلې ترې نشي جلا کېدای. نوموړی وایي ښه دا ده چې د سولې خبرې د طالبانو لوړې کچې مشرتبه سره وشي او کله چې د لوړې کچې له مشرانو سره د سولې خبرې وشي نو د منځنۍ کچې طالب مشران به هم د سولې لاره خپله کړي.